نوماندان خو دغه مهمو بنسټونو ارګانونو لپاره معرفي شوي دي، دا چې څه وخت به ولسي جرګې ته د رایې اخیستلو لپاره ورشي او دغه خنډونه یې په وړاندې څه دي، او که چیرته د دغه دوو مهمو کسانو نه بیا هم څوک د اعتماد رایه نه ترلاسه کوي، راتلونکی به بیا هم دومره اوږدیږي، بیا به یو کس په دومره وخت کې ټاکل کیږي او بیا به ولسي جرګې ته معرفي کیږي، که څنګه په همدې باندې بحث کوو. راسره دوه درانه مېلمانه د ولسي جرګې غړی ښاغلی زکریا زکریا او د چارو شنونکی ښاغلی ثواب الدین مخکښ، دواړه ستړي مشي. زکریا صاحب، که تاسو راته ووایاست چې ستاسو په نظر باندې تاسو د ولسي جرګې غړي یاست، او څه به در معلومیږي دغه فشارونه چې په حکومت په ځانګړې توګه په ولسمشر دي او د سرپرستۍ په وړاندې نوموړي یادونه کړې ده چې څه خنډونه هم پراته دي، ستاسو په نظر باندې دغه فشارونه او خنډونه کوم دي او څه کېدلی شي که حس ولګوئ یا درته معلوم وي نو راسره شریکې کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته جناب مخکښ صاحب، درنو لیدونکو او اورېدونکو ته سلام. وعلیکم السلام. زه فکر کوم چې د رئیس جمهور تشویش دا دی چې ځینې کسان رئیس جمهور باندې سیاسي فشار اچوي چې د دوی د خوښې کسان باید معرفي شي یا دغه کسانو سره دغه نوماندانو سره توافقي فضا مناسبه نه ده. دا د رئیس جمهور د تشویش اسباب دی او د بلې خوا نه په پارلمان کې هم تقریبا داسې هم عمومي همغږي نشته، تفاوتونه او د لیدلوري اختلافات موجود دي. دغه باندې باید چې کار شي، که پخوا دولت لابیګری وکړي په دغه مسله باندې امکان دغه جناب وکیل صاحب کراته وایست، دغه سیاسي فشارونه د کوم لوري دي؟ یو خو دا ده چې په ولسمشر سره اجرایه رئیس دی، خو معلومه خبره ده چې حکومت ورسره تقسیم دی. دویم، ځینې پخواني جهادي رهبران او مشران دي، ځینې اپوزیسیون دی، د بهرنیانو ونډه هم موږ د یاد نه شو ایستلی. ستاسو په نظر باندې دغه فشارونه عمده کوم دي؟ چې رهبری جهادیان هم ځان ته مشکلات لري، وختنې لري، نظریات لري، کله د مانع یا د مشکل اسباب دوی فراهم کوي، او د بلې خوا نه سیاسي ډلې تپلې هم رئیس جمهور سره فکری او سیاسي توپیرونه لري، هغوی دوی هم کوشش کوي چې مشکل رامنځته شي. اما په هر شکل سره دا پلا د پارلمان وضعیت دومره بد نه دی که دوی د بلې هفتې دله خیر معرفي شي. موږ هیله مند یو چې دوی د اعتماد رایه واخلي، دا پلا وضعیت دونه منفي خواته نه ځي، آرات نسبی مثبت دی، ځکه چې د خلکو اعتراض او د حکومتداري معضل او مشکل ټولو ته ضرر دی. پارلمان په دغه ضرر باندې پوه شوی دی چې مسئول کسان بهتر دی چې په وزارتخانو کې وګمارل شي تر څو چې ځوابګوی اوسي. سرپرست کسان تقریبا پارلمان ته مسئول نه دي او دغه تشویش پارلمان سره شتون لري. دوی ډېر کوشش کوي هر څه زر ول کسان معرفي شي. دا پلا پارلمان مثبت ګامونه پورته کوي چې د سرپرستی معضل حل شي. ډېره مننه مخکښ صاحب. ډېر وخت وشو چې د دفاع وزارت لپاره او د ملي امنیت لپاره نوماندان ولسي جرګې ته معرفي شوي، خو لا تر اوسه ولسي جرګې ته نه دي تللي. دا دومره وخت چې پی ووتلو، فکر کوئ چې لکه څرنګه چې وکیل صاحب وویلي، په پارلمان کې مختلف ګرو مختلف ټیمونه او ګروپونه دي، د هغوی دپاره اوس لابیګري کوي، کمپین ورته کیږي، ځینې رهبران قانع کوي چې په پارلمان کې ځینې اثر رسوخ لري، تو خپلو کسانو ته وایي چې دې خلکو ته رایه ورکړي، دا ولسي جرګې ته د دې کسانو نه ورتګ څه فکر کوئ چې لامل یې څه دی؟ مخکې خو به چې کله هم څوک معرفي شو نو ډېر ژر به پارلمان ته ته یو څو ورځې به په منځ کې وي، لیکن دا ځلې دا کسان ډېر وځنډېدل، د دې ځنډ لامل راته ویلی شي؟ مننه همدرد صاحب، تاسو ته محترم وکیل صاحب ته او د کابل نیوز مینهوالو لیدونکو ته سلامونه او ښې چارې. ګورئ، د افغانستان غونډې یو هیواد چې د نړۍ د مخ پر ودې هیوادونو په کتار کې راځي او ستونزې پکې خورا ډېرې دي، او د یو بحرالي حالت نه د پرمختګ، د بیا رغونې، د بیرته په پښو درېدنې په لورې باندې ګامونه اخلي،
په دغه شی یو ستونزمن هیواد کې چې له هر یو نه مشکلات ولري کورنۍ بهرنۍ مداخله لاسوین ستونزې لري دولتونو ته ولسونو ته ملتونو ته ستونزې راولړي بیا خصوصا د افغانستان غوټې هیواد کې چې حتی په تیر یو یو نیم کال کې د افغانستان د بقا پښتني او سوالونه رامنځته کېدل د افغانستان د ملي حاکمیت سوالونه رامنځته کېدل د افغانستان کې د سیاسي جغرافي رامنځته کېدل ډېر مهم مسایل په دغه سیمه هیواد کې مختلف فشارونه ستنې لري زه فکر کوم د افغانستان د چارواکي د معرفي په برخه چې دوی اول لمړی ولې په زر نه معرفي کیږي په معرفي کې دوی کې ستونزې یا انتخابي دوی کې ستونزې او بیا وروسته چې ولسی جرګې ته دوی ولر نه شخصي دوه ډول فشارونه ستنې ستنې لري لمړی هغه بهرني فشارونه دي چې دا ډیر قوی دي او ډیر غښتلي دي بهرني فشارونه هم په دوه ډول زوی شم چې مستقیم فشارونه دي هغه فشارونه دي چې ځینې سفارتونه ځینې هیوادونه چې مثلا د افغانستان سره د متحدینو په شکل سره د ملګرو په شکل سره د استراتیژیکو ملګرو په شکل سره ملګری دي شتون لري د افغانستان په سیاسي سرنوشت کې د افغانستان په سیاسي راتلونکي کې د افغانستان په اقتصادي راتلونکي کې غي ونډه لري او ځینې نور د هیوادونو دي چې هغه همیشه افغانستان سره د دښمنۍ په سنگر کې ناشتي ولې لمنګ سره په ظاهر ځان د سخی چې موږ حسړه او نیک اړیکې لرو ولې په باطن کې تخریب کوي نو دغه مستقیمه مداخله حتی د سفیرانو په واسطه باندې حتی د ډیپلوماټانو په واسطه باندې حتی د دوی د ډیپلوماټیک استاد په واسطه باندې مستقیمه نو لس مشر نه کیږي چې دغه چارواکي مقرر کړه دغه چارواکي ما مقرر او یا کبه چیرته مثلا لس مشر بیا د دوی د مستقیمه غوښتنه ونه مني چې نیخ پنیغه کوي او یا د ډیپلوماټیک اورف پاساس باندې غرض کی یا د اجازه ورکړي چې د لس مشر کراکټر سره ډیر ډیپلوماټانو خپل افغانان هم بلد دي نو بیا د غیر مستقیم فشارونو ته مخه کوي او هغه غیر مستقیم فشارونه د مختلف منابع لري مختلف ملګری لري یعنی دا یو واضح حقیقت ته په ټول احترام سره چې وکیل صاحبانو ته او لسی جرګې ته لرم حتی په لسی جرګې کې ځینې د وکیلانو موږ لري چې هغوی له مختلفو هیوادونو سره اړیکې لري هغوی د فشار په واسطه باندې په توګه په باندې کاري په دولت باندې په ولس باندې په رئیس جمهور باندې که چیرته ولسمشر هغه مستقیم فشارو ته تسلیم نشي دوی راضي له موږ خپلو حربونو منابعو نه کار اخلي او بالاخره دغسې یو ملي پروسه او دغسې یو ملي چارواکی چې هغه د افغانستان سرنوشت په پورې تړلی دی جنګ موضوع پورې غ فکر نه کوئ لکه که تاسو د سفارتخانو یادونه وکړله د سفیرانو دغه که چېرته دوی فشارونه راوړي د یو مشخص کس په ارتباط باندې چې د دوی د نظر وړ وي که د هغې کس په اړه باندې د دوی نظر ارک ته یا ولسمشر ته فکر نه وي چې دا د ټولو ډیپلوماټیکو اصولو خلاف یو عمل دی ځکه افغانستان یو مستقل هیواد دی دوی کولی شي چې د خپلو منافعو په اساس باندې دلته خلک وټاکي یعنی هغه وخت کې فکر نه کوئ چې دا د ټولو ډیپلوماټیکو او نړیوالو اصولو خلاف یو کار دی که چېرته نړیوال په افغانستان کې داسې یو سیاست په مخ وړي ګورئ ما په خپلو خبرو کې ورته اشاره وکړه چې د که چېرته ولسمشر یو موضوع د ډیپلوماټیک اور خلاف وبولي او یا د خپل کرکتر سره چې ولسمشر لري هغه رد کړي نو بیا دوی غیر مستقیم فشارونه ته مخه کوي حتمي نه ده چې دوی به دا غوښتنې کوي بهرنیان هغه هیوادونه د هغه هیوادونه استخباراتي او څرګرې لري چې په افغانستان کې فعاله دي هغوی بدبختانه دا کارونه کوي په تیر دیارلس کلن نظام کې هم که اولوس هم کوي کیدای شي آینده کې هم وکړي موږ تاسو ته واضح او ښکاره ده ټولو ته معلومه ده چې د افغانستان مختلف چارواکي د افغانستان مختلف مشران د افغانستان ډول ډول خلک له همدغو خلکو سره په سفارتونو کې کښېني د دوی د سفارتونو د دوی د مختلفو ورځو د لمانځلو لپاره ورځي حتی په رسټورانټونو کې او مختلفو ګیسټ هاوسونو کې دوی سره ویني دا یو بدبختي او بدمرغي په دې وطن کې شته او دوی له دې حربې نه کار اخلي دا چې څومره ولسمشر څومره د افغانستان ډیپلوماټیک دستګاه څومره د افغانستان چارواکي فعال دي او دغه موضوعات یا ردی یا نه مني هغه په دوی پورې لري او زه فکر کوم تر ډېره اوس دا موضوع ثبوتاش شوی دی نه دوی په دومره مستقیمه او توګه سره دومره نیغ په نیغه نشي کولی بله موضوع د افغانستان کورني فشارونه دي چې له نړیوالو فشارونو راتیر شو په افغانستان کې ځینې دغسې کورني فشارونه شتون لري چې په تیر دیارلس کلن نظام کې ځینې دغسې خلک چې زورواکي وو مثلا په مخت یو نه یو ډول سره قدرت ساتلی و یو نه یو ډول سره وسلې ساتلی و یو نه یو ډول سره شخصي ملیشیا درلودلې یا مثلا زرواکي و میلیارډران شو مثلا په یو نوم بل باندې مختلف نومونه چې ټول افغانانو ته هغه واضحه ده پیسې پیدا کړې تعمیرونه پیدا کړې شرکتونه پیدا کړې د اقتصادي مافیا ترې جوړه شوه د تیلو مافیا ترې جوړه شوه د خوراکي توکو مافیا ترې جوړه شوه د مختلفو دغه خلک په یو نه یو ډول د قدرت د استمرار لپاره د قدرت او ځواک په ځان په قدرت کې ساتلو لپاره په دولتي ارګان کې د خپلو کسانو د ساتلو لپاره د خپلو ګټو د ساتلو لپاره کوشش کوي چې په ولسي جرګه کې په نورو مختلفو ارګانونو کې خپل وکیلان ولري وې ساتي او د دغو کسانو په اساس باندې دوی د دولت مختلف چارواکي چې هغه د دوی په خوښه نه وي د دوی ګټو طلبۍ کوي دغه کسان چې تاسو یادونه وکړله
یعنی دا اوس په حکومت او دولت کې موجود دي کنه د دولت نه د باندې دي چې فشارونه بیا غیر مستقیمه په دولت واردې دا په دواړو حالاتو کې شته لکه څنګه چې ټول افغانان په دې پويږي خصوصا ځوان نسل ډیر په دې باندې پويږي چې ډیر هغه خلک چې اوس ځان په دولت کې ګڼي په دولت کې دي ولې د دولت اپوزیشن په ډول عمل کوي د دولت معاش اخلي د دولت موټرې ګرځي د دولت امکانات ورسره دي د دولت پروټیکشن او سکیورټي او امنیت ورسره ده ولې راځي بل ورځ په یو میز کې کینی یو کانفرنس کې کینی یا د شپې د تړلو دروازو تر شا د شبنشینی مجلسونو لري دولت په ضد باندې کار کوي دا هم په دولت کې شته هم بدبختانه زموږ په مقننه قوه کې شته هم بدبختانه په غیر مستقیمه په شخصي توګه سره شته داسې کسان شته هم دا اوس چې مثلا د دولت په چوکاټ کې د دولت مامورین دي ولې خپل ځان یو امپراتور احساسوي حتی د ارګ صلاحیت د ارګ واک د ارګ قدرت تر پوښتنې لاندې راولي سوال لاندې راولي او چې کله په دې کې د ملامت دی کارګ ملامت په دې کې دواړه ملامت دي نه ډېره فیصدي چاته ورځي فیصدي خو تر ډېره هماغه کس ته ورځي ځکه چې دوی دیارلس کاله د دې وطن وینې خدای وبار څه وایي یو سړی به ځان امپراتور وایي لیکن دلته مسؤلیت خو بیا د بل چا جوړېږي چې د هغې په مورد کې قانوني اقدامات وکړي همدغه خبره ده همدغه مسؤلیت فکر کوم چې دولت ته متوجه ده او دولت یې تر یوې اندازې پورې کوي ځکه همدغه کسان چې مافیا اقتصادي مافیا ده همدغه کسان چې غیر مسؤول وسلوال لري همدغه کسان چې زورواکان دي دیارلس کاله دوی کار کړی ده په دې هېواد کې دوی په ځان پسې لږ تر لږه یو پنځه یا لس کسان ودرولي دي که یو ورځې د ده مخالفین مظاهره ولاریونکوي بل ورځ د ده موافقین راپورته کېږي مظاهره ولاریونکوي یو څه نه یو طریقه باندې له یو چا سره ګټه شریک دي خو د دولت وظیفه دا جوړېږي چې په لومړي قدم کې دغه ضرر درجه بندی کی او له درجه بندی وروسته د عامه افکار او عامه ځان روښانه کړي چې دا سړی د هیواد ته یو خطر ده او له هغه وروسته بیا اقدام پیو کړي مستقیم من اقدام کول ستونزې راولاړي مننه زکریا صاحب مخکښ صاحب وایي چې دلته ځینې ډیپلوماټان یا ځینې سفارتونه که چیرته د مستقیم فشار په واسطه باندې یا وړاندیز په اساس باندې ولسمشر ته قناعت ورنشي کړلی بیا په غیر مستقیمه توګه باندې دوی کولای شي چې د ولسي جرګې د ځینو غړو سره په تماس کې چې ورته خواخوږي دي یا ارتباط او اړیکه ورسره لري د هغې په اساس باندې بیا هغه کس چې دوی ته مطلوب نه وي بیا په ولسي جرګه کې ورته ستونزې جوړوي او د عدم اعتماد رایه ورته ورکوي تاسو په دې اړه څه وایئ؟ ګورې دلته مثبت مداخلې دي او منفي مداخلې مثبت مداخلې په دغه معنا چې ځینې هیوادونه شته دي چې موږ سره مرستې کوي او غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي که ناول کس نامطلوب کس مهم پوستو ته ځان رسي خامخا هغوی دوی ځینې مثبت مشورې ورکوي د حکومت ته چې دغه نفر نه ځان وساته چې خطر لري دغه ته مثبت توصیه وایي یا مثبت مداخله وایي او په ځینې مواردو کې منفي مداخله هم شته دي نه د حکومت سطح مسله خو بېله ده هغه خو به حکومت مشورې کوي د ولسي جرګې په اړه باندې دا خبره ده ولسي جرګې کې خامخا د نومان په هکله باندې دیدګاه متفاوت دي وکیل صاحبان شته دي چې مثبت نظر لري چنې سرپرستی دغه پروژه دغه فرهنګ باید چې پایله پیدا کړي مسؤول کسان په وزارتخانو کې زای پزای شي دغه فرهنګ نمنې جدیدی چې باید یو نفر مسئول شي مسئولیت پیدا کړي یو مسئول وزیر پشان وظیفه ولري او په پارلمان کې شته دي کسان چې دغه حرکتو په واسطه خپل اهداف لاسته راوړي او په دغه باندې دا دوی خپل اهداف دي کنه اهداف د بل چا دي د دوی په واسطه د تطبیقي هر کسان چې خارجیانو سره تلاو لري ډیر محدودی مګر اکثرا شخصي اهداف دي ځکه چې سیاسي قدرت هر چاته یو هدف دی سیاسي مخالف ګوند په پایله کې هدف لري چې قدرت ته ورسي وکیل صاحبان سیاسي خلک دي هغه دي یا سیاسي ګوندو سره رابطه لري یا مجاهدینو سره رابطه لري یا زورواک سره رابطه لري دوی غواړي چې خپل قدرت دولت ته وښيي او دغه په واسطه امتیاز لاسته راوړي او د حکومت کوم اراده چې ډېر مهم د وطن لپاره دوی غواړي چې هغه ګروګان ونیسي د حکومت نه باجګیري وکړي داسې وکیلان شته دي چې باج اخلي په دغه واسطه باندې مګر ملي وکیل صاحبان اکثریت دي اکثریت خبره وکړو تاسو مخکې ویلې چې په ولسي جرګه کې اوس فکر بدل شوی کېدای شي
که دغه کسان معرفي شي د امنیت دپاره د امنیت ریاست دپاره او د دفاع وزارت دپاره کیدای شي دوی د اعتماد رایه واخلي. دا په داسې حال کې چې ستانکزی صاحب تاسو ته بهتره معلومه ده، دفاع وزارت لپاره ولسي جرګې ته تللی و او د اعتماد رایه وانخیستله، اوس د امنیت د رئیس په توګه باندې دوی بیرته راځي. یعنی فکر څه رقم بدل شوی دی؟ یعنی فکر کوئ چې یو نفر دوه ځلې د ولسي جرګې نه د اعتماد رایه اخلي، یو ځلې نه اخلي، مخکې هم دا کیسه شوې وه، او اوس بیا اخلي، دا د ولسي جرګې کوم فکر ثابتوي؟ کوم ګوره، ولسي جرګه ډېرې نوسانۍ سیاسي موضوعګري لري. د محمد کرزي په وخت کې د بسم الله خان په کله باندې، د نورو وزیر صاحبانو په مورد باندې دوی مختلف اراده او تصمیم ګیري درلودي. اوس هم د دوی تصمیم تغییر موندلی دی. حکومت مشکل لري یا محاسبات فرق لري؟ که محاسبات چې پارلمان لري، حکومت بل رقم محاسبات لري، او د افغانستان ګټو ته چې سړی ګوري. اما محاسبات دقیق او مهم دی چې د افغانستان ګټې خوندي وساتل شي. ستانکزی صاحب یعنی داسې ناول کس نه و چې د وزارت دفاع امورات خراب شوی وای. د ده توان او امکان په وزارت دفاع اکم شک چې مخکې موجود و تقریبا نیمایی مرفوع شوی ده. یو د کار وقتی ها مسئله ده، بل شخصیتی مسائل دی. شخصیتی مسائل روانی تا پیرو ندی، ده چال زوقی برخوردو ندی، قومی برخوردو ندی، اگه مسائل جلا مسائل دی. اما ده کار پا میار او پا اهلیت باندی چه یو سره یو پوست ازی دقیقا پوست مسئولیتونه سای پرتلکی ده کار با وزارت دفاع که دونه ناکام نو. اما بیان ده آدم اعتماد رای واشت؟ نه یعنی اوز تقریبا شپک میاشتی او میاشتی پیتیر شو. اوز یعنی کده اغا وقت که سرپرست پاتی شو و اوز دفاع وزارت تولندی شو و اونو کده شد اعتماد رای خیستی وای؟ یعنی امکان یعنی تاسو دا وای چی دو ولسی جرگی دیرای غری پرتل دینا چی تحقیق و که اجولانه تصمیمونه نیسی؟ دری وقتو که داسې اتفاق په ولسی جرګه کې مونږ لیدلی دي چې خلک احساساتي برخورد کوي، سلیقي برخورد کوي، قومي برخورد کوي، مگر اصلي وکیل د افغانستان منافع ته احترام لري. که څوک د افغانستان په ګټه تمامېږي، دغه دری اثر موردونه چې ما یاد کړو هغه باید له هیره وباسي. هغه څوک د رایه وچو چې دغه وطن دغه معزل او مشکل نه وباسي، اوس موږ جزګي مشکل لرو، او په وزارت دفاع کې دا دونه ناکام سایه نه و. اوس یوه خبره تاسو په ډېر ډاډ کوئ چې کېدای شي دغه دوه نفره که معرفي شي د اعتماد رایه به واخلي. په څه کم دوه نیم سوه کسان، دوه سوه نهه څلوېښت کسان د ولسي جرګې غړي دي، او صحیح ده چې رخصتي او دا شان به ولري، خو هغه نصاب که پوره وي. تاسو په کوم ډاډ سره دا خبره کوئ چې دا ځلې دا د ولسي جرګې اکثریت غړي دغه کسانو ته د اعتماد رایه ورکوي؟ خو اکثریت ډېر مشکل دی چې سړی ووایي. تا ته مخکې ویلی چې ولسي جرګه ډېرې نوسانی حرکات لري، زر زر تغییر خوري. که په دا نژدې هفتو کې دوی معرفي شي او راشي، وضعیت بد نه دی، ځکه چې د خلکو نیوکه او اعتراضونه ولسي جرګې باندې چې دوی صحیح کار نه کوي، د سرپرستانو معذر په خپله ولسي جرګې اعضای علاوه چیغې وهلې چې دولت ولې اقدام نه کوي، ولې مسئول کسان نه معرفي کوي، نوماندان وټاکي چې مونږ رای واچو. اوس دا خلک مو معرفي شوي دي، باید چې واقعیتګرا اوسي. که د افغانستان په ګټه دي، دا هم از خدای نکړه دا خلک ناول کسان اوسي. ولسي جرګې حق لري چې استیضا کړي، بېرته دا ضعیف کس ایسته کړي د پوست یا د موقعیت او چوکي نه. یعنی دوی ابدي کاندید یا وزیر نشي پاتې کېدی. ولسي جرګه دغه امکان او دغه اراده او صلاحیت لري که دوی ناول کس اوسي، بېرته استیضا کړي، له قدرت نه وباسي. ډېره مننه. مخکښ صاحب، په افغانستان کې جنګ روان دی، او دا ټولو ته بهتره معلومه ده چې په دې جنګ کې د افغانستان د شلو نه په شاوخوا ولایتونو کې هره ورځ عملیات دي، جنګونه روان دي، او ملي اردو، ملي پولیس او د ملي امنیت کسان چې دي، د دوی په مهارولو یا په مقابله باندې لګیا دي. ټولو ته بهتره معلومه ده انتقاد او نیوکه پر حکومت باندې دا ده چې د جنګ وزیر، حتی دفاع وزیر، د امنیت رئیس چې یو مسؤول څوک وي، او د سرپرست او د مسؤول کس
تر مابین توپیرونه په قانون کې او هم په اصولو کې شته دي. دغه نشتون ستاسو په نظر په دې اوسنیو حالاتو کې که چېرته دا حالات نور هم ځنډیږي یا د ولسي جرګې لخوا نه د عدم اعتماد رایه بیا کوم یوه ته ورکول کېږي، ستاسو په نظر باندې په دې جنګ به څومره ناوړه اغېز وکړي ودې طرف ته؟ مننه ګورئ همدر صاحب، دا سمه ده چې جنګ دوام لري، جنګ کېږي، او دا ټول د ولسمشر زه کمال بولم چې خپل هغه وخت دی چې نه باید په دغسې مسایلو کې ضایع شي دې ته ورکړی ده، او پخپله د جنګ رهبري دی او سرالله قمندان په حیث باندې کوي، او د اکثریت وخت د تیر کال د خپله جنګ ته ورکړی، یعنی د رئیس جمهور د یوې دقیقې ضایع کېدل د ملت ته د ډېر ستر تاوان په معنا ده. رئیس جمهور وخت په ډېرو مهمو مسایلو باندې باید مطرح شي، مکمل لګېږي. رئیس جمهور باید د یو دفاع وزیر لیول ته، د یو داخلي وزیر لیول ته، د یو اقتصاد د وزیر لیول ته راکوز نه شي. همدغه دلیل ده چې قانون د دغو وزیرانو نماندول، دغو وزیرانو ته د وظایفو جوړول تسجیل کړي دي، که نه بیا به دا ټول کار نه رئیس جمهور کول. یو موضوع. بله موضوع ده چې جنګ روان ده، خو راځئ چې وګورو چې د جنګ تلفات څومره دي، راځئ چې وګورو چې د جنګ اغېزمنتوب څومره ده، راځئ دا له دې سره پرتله کړو، مقایسه کړو. که چېرته موږ یو ښه دفاع وزیر لرلی، د موږ تلفات د سربازانو به څومره کم و؟ که چېرته موږ یو ښه وزیر د دفاع لرلی، د موږ مصرف د محروقاتو به څومره کم و؟ که چېرته موږ یو ښه وزیر د دفاع لرلی، د موږ په لوجستیک، د موږ په پلان، د موږ په اپراسیون، د موږ په کشفي او استخباراتي برخه کې، د موږ په اپراتي برخه کې به موږ څومره پیسې سپمولی وای؟ موږ به څومره وخت سپمولی وای؟ موږ به څومره مثبت نتایج درلودلی؟ او موږ به څومره خپل د دې هېواد تکړه بچي او پیغلې له لاسه نه وای ورکړي؟ او په مقابل کې موږ څومره ښه اقتصادي رشد درلودلی؟ په دغو باندې باید خبرې وشي. خو په هر صورت سره زه دا ګڼم چې لکه د وکیل صاحب ما ته یو وخت یو سوژه راکړله چې نوسانی حرکتونه، زه دولت په دې وشي کې پړه او ملامت بولم چې دولت ولې په دې نه ده توانېدلی چې د ولسي جرګې دغه نوسانی حرکتونه یو ثبات ته راولي. د ولسي جرګې مومنټم، د ولسي جرګې تسجیل تعجیل، او د ولسي جرګې سرعت، د ولسي جرګې تمایلات، هر څه د دولت ته معلوم دي. یعنی تر ټولو زیاتې باید په ولسي جرګه باندې مطالعه کړی، په ولسي جرګه باندې تحقیق کړی وای، کار پرې کړی وای، او بالاخره یو منظم او ستراتیژیک پلان یې ولسي جرګې ته جوړ کړی وای چې څنګه موږ کولای شو د ولسي جرګې دغه نوسانی حرکتونه چې نن په لسو کې دي، سبا په شلو کې، بل ورځ په صفر کې، بل ورځ په منفی تنهایی کې، دا یو معتدل، یو برابر، یو ډېر نورمال حالت ته راولي. تر څو د افغانستان دغه حالت مخکښ صاحب همداسې دي، خو په نورو نړۍ پارلمانونو سره د افغانستان پارلمان ځکه د مقایسې وړ نه دی چې هلته خو دوه درې ګوندونه یي، رایه یې معلومه یي، طرف یې معلوم یي. په افغانستان کې خو 239 نفره دي، 239 فکرونه دي. نه، هر چا چې ښه خبره ورته وکړله، هر چا چې په ګټه خبره ورته وکړه، دماغه سره روان په خبره. دا ده چې کم دغسې لکه وکیل صاحب چې دا اصطلاحات وکارول، زم لږ علمی او اکاډمیک اصطلاحات یا کیمیاوي اصطلاحات وکاروم. ګورئ، د ولسي جرګې که ګوندونه شته که نشته، د ولسي جرګې هر وکیل د یو عنصر په ډول باندې د هغه خواص ټول ملت ته او ټولې ولسي جرګې ته او ټول دولت ته معلوم دي. طرف هم معلوم ده، تمایلات هم معلوم دي، پیسې په چا ډېرې ګرانې دي، کوم سفارت سره څوک اړیکې لري، څوک ډېر وطن پاله ده، څوک ډېر وطن دوسته ده، څوک حتی په زر ډالر خرڅېږي، څوک بیخي په میلیون ډالر نه خرڅېږي. ډېر ښه وکیلان موږ لرو، چا ته ملي ګټې مهمې دي، چا ته لسانی ګټې مهمې دي، چا ته سمتي ګټې مهمې دي، چا ته. اما دا فکر نه کوئ چې دلته به بیا یو مداخله وه په یو د یو بلې قوې په چارو کې؟ مداخله نه وه. که د دولت دا دنده ده، د دولت دا وظیفه ده، که چېرته پوهېږي چې ولسي جرګه په ځای د دې چې هغه مسیر او هغه وظایف او هغه لوایح چې دولت او قانون او اساسي قانون ورکړي دي، له هغې نه منحرف کېږي، او د دولت او د ملي ګټو، د افغانستان د ملي حاکمیت، د افغانستان د استقلال، د افغانستان د اقتصادي پروژو د کندۍ او د سستۍ او د تکاهل او د تساهل سبب کېږي، بیا باید دی په خپله داخل سانې ته، بیا باید له غیر مستقیمو لارو نه په دې باندې کار وکړي. بیا که چېرته ګورئ، زه یو مثال راوړم، لکه وکیل صاحب چې وویل چې که چېرته ښه پوهېږو چې وکیل د پیسو شوقي ده او بغیر له پیسو نه یو کار نه کوي، په ځای د دې چې یو مافیا یې ورکوي، یو زورواکی ورکوي، یو پردی سفارت یې ورکوي، خو دولت ته یې ورکړه، که نه بودیجه لرې، که نه هغه تور کوډونه در اخلاص کړه، تا د اداري امور د تا د مختلفې سیاسي کارو سره باید ګوره. یعنې په یوه اصطلاح کې ما خلاصه کړه چې د ولسي جرګې نوسانی حرکتونه دولت نشي کنټرولولی، په دې کې پاتې راغلی ده. که چېرې نوسانی حرکتونه کنټرول کړي، موافقې ته ورسره ورسیږي، مخکې له دې چې وزیر معرفي کې کینی لابي ورسره وکړي، ستونزه حل ده، موږ مخکې حرکت کوو انشاءالله. جناب مخکښ صاحب او جناب زکریا صاحب چې راغلي موږ سره په دې خبرونه کې باسو. درنو لیدونکو، تاسې هم په لویه بخون کې خدای سپارم. د خدای په امان.